انجنیر امین جان چې خپل هم د پکتیکا ولایت اوسیدونکو دی وایي چې له پخوا د دې سیمې د اوسیدونکو له ستونزو خبر وو. د نوموړي په خبره چې د دې پل بشپړېدل 80,000 امریکایي ډالرو ته اړتیا لري او د جوړېدلو وروسته به د خلکو د تګ راتګ ستونزې پرې حل سي. درې هر چې دي تاسو په تصویر کې معلومي هر هر چې شل فوټه وو د تقریبا 6 متره کېږي، جګوالی یې ډېر لس فوټه ده، تقریبا 3 متره کېږي. درې دانې داسې دي، درې چې کې شل او شل او شل شپېته فوټه اودوالې د پله او جګوالی یې لس فوټه ده. د نهر د پل بندې ده تر اوسه پورې تقریبا 5,000 ډالره مصرف شوي دي او شاید خبرې اتیاو ته ورسي، اتیاو ضرورت په دې کې تقریبا 3,200 ډالر به بعضې ملګري د امریکا کې غوره کړي دي نورې مخپلې. بل لور ته د یحیی خیلو اوسیدونکي وایي چې د دغه پله د نه شتون په سبب یې ډېر کله ناروغان پر وخت روغتونونو ته نه رسیږي. دغه اوسیدونکي د امین جان څخه د مننې تر څنګ له ولایتي ادارې او نورو سوداګرو د ورتو هڅو غوښتنه کوي. ټول منطقې چې کومه رپی وه هغه مشکلات وو هغه یې رپه کړو. الله تعالی پاک دې عزتمن او کامیابه لري. چې کله به دلته ورښتونه او بارانونه به وو، دلته به خلک ایثار وو، زنانه ناروغان به وو، مریضان به وو، د پنډي قسم مریضان به دلته ایثار وو. نه به سوای کولای چې دوی تر دغه واوړي او مرکز کرنې ته دغه ناروغان انتقال کړي. همداراز ډېر خلک له ډېرو غټو ستونزو سره مخامخ وو. دا انجینیر صاحب یې کور ودان سي دلته راغی دی، له امریکا راغلی ده. دلته په شخصي لګښت تقریبا 80,000 ډالر مصرف پرې راځي. دغه پول د یحیی خیل د ولسونو لپاره جوړوي. ښاغلی انجینیر امین د سیمې د وګړو د ستونزو د حل تر څنګ وایي چې د دې پل د جوړولو ډیزاین خورا تاریخي قدامت هم لري. د نوموړي په خبره چې د دې شکل پلونو ډیزاین 1400 کاله ته رسیږي. اسپانیا کې، ترکیه کې، مراکش کې او دغه بلاکتو کې چې تقریبا 2000 کاله پخوا جوړ شوی دغه ته رومن آرچ ویل کېږي. رومن آرچ نیمه زاویه سرکل دغه رومانیانو جوړ کړی و، روم امپراتوري. بیا کوم وخت چې مسلمانانو په اسپانیا باندې حکومت لري د اندلوسیا په هغه کې دی جوړ کړی هغه نظر کله یو نیم زر کاله وخت تېر شوی دی، تقریبا 1200 کاله. پکتیکا یو له هغو ولایتونو څخه دی چې د سیلابونو او زلزلو په سبب یو وګړي له ګڼو ستونزو سره مخ کېږي. د دغه سیمې اوسیدونکي وایي چې هیڅ حکومت یې بنسټیزو چارو ته پاملرنه نه ده کړې. دوی له ولایتي ادارې او سوداګرو د ورتو هڅو غوښتنه کوي. شمس آرین، امریکا غږ.